په جهاز کې ناستم، ما خاص را یو انګریزو ما نه تپوس وکړو چې تاسو څوک یې. ما یې زه مسلمان یم، ما ته یو شیعه او که سنی یې، ما یې زه خو مسلمان یم. بیا وی نه دیوبندي وکړه بریلوي، ما یې زه مسلمان یم. بیا وی اهل حدیث که غیر اهل حدیث، ما یې زه خو مسلمان یم. ما ته ښکته پورته کتلې راته ښکاري ته جومات اسلامي وایي. فریق له لاس کې ده، فریق له وجه لاس کې ده، کې ده ولا فریق له لاس کې نه.